هغه آشنا ټلویزیون خبری سرټکی امریکا ته په سفر کولو بندیز جنجال کیدې شي ستره محکمه ته راجی شي تاسو به تفصيلي راپور واوري په سعودي عربستان د برېټانی لخوا د وسلو په فلور مقابل کې سخت مخالفتونه پیل شوې دي او یو عراقي کارټونیست د امریکا د جمهور رئیس پر رسمونو کولو څه پیغام رسول غواړي راپور کې اوري سلامونه د امریکا د کورنی سیاست او نړیوالو مسایلو اړوند راپورونه باوري خود داعش دلې د زپلو پاړه د منځنی ختیځ نه هم راپور لروه لید د خبرونه سره وسی د امریکا د سنا مجلس د چهارشنبه په ماخام سناتور جیف سیشن ته د جمهور رئیس ډونالد ټرمپ د حکومت د لوی څارنوال په حیث د تایید رای ورکړه د الاباما سناتور جیف سیشن په دې رایګیری چې د ډیموکراټانو د خوانې سخت مخالفت کړي دو پنځوس تاییدی او وڅلوېخ رات رای واخستلې د خاغلی سیشن په وړاندې د ډیموکراټانو انتخاب داده چې ګواکې هغه د جمهور رئیس ټرمپ نشلې ملګری دی او د مدني حقوقو او ماجرینو په اړه بد سابقه لري د تایید کېدو وروسته نوی لوی څارنوال جیف سیشن د ګډ کار او همکارۍ هیله څرګند کړله ډیموکراټان داسې اندېښنه لري چې کېدای شي د لوی څارنوال په توګه سیشن د هغو غیر قانوني ماجرینو ادارې پروسه بنده کړي چې په امریکا کې اوسېږي او د چین د بهرنیو چارو وزارت نن پنځشنبه په وویل چې بیجینګ د امریکا د جمهور رئیس ډونالد ټرمپ ته خوانه د چین جمهور رئیس شی جین پینګ ته استول شوې لیکستای چې د دواړو هیوادونو ترمنځ پر راتلونکي کې د دوه اړخیز اړیکو ټینګېدو هیله کړې ده جمهور رئیس ټرمپ په دې لیک کې د چین د جمهور رئیس نه په دې هم مننه کړې ده چې د جنوري په شلمې د هغه د لوړې مراسم ورسته ورته مبارکي ورکړې وه د چین د بهرنیو چارو وزارت یې ویان ویل چین دې ته تیار دی چې د امریکا سره د منازعي مسایلو پرهیز وکړي او د متقابل احترام همکاري کنټرول بحثونو او د دواړو هیوادونو پر اړیکو کې پرمختګ وکړي او جمهور رئیس ډونالد ټرمپ د وو اسلامي هیوادونو په اتباعو د سفر د بندیز لګولو په اړه یو اجرایی فرمان خپور کړی دی خو دغه فرمان تیر اونۍ د یو فدرالي قاضي د خوانه معطل شو د دې مسلې قانوني اړخ دومره جنجالي دی چې کېدای شي د امریکا سترې محکمې ته راجی شي پوښتنه اوس دا ده چې آیا جمهور رئیس ټرمپ دا صلاحیت درلودو او که درلود یې نو دغه فدرالي قاضي څنګه دا فرمان معطل کړی شو تانزه سه مهرباني ساس نه جواب اورو آشنا صاحب مننه ما فکر کاوه چې تاسو به پښتنه وکي خو خبره دا ده لکه څنګه چې تاسو ویلې چې کېده شي چې دا مسله د امریکا ستر محکمه ته راجی شي نو واضح ده چې حالت لاړ شي د ولسمشر ټرمپ پلاویان او منتقدین دواړه فکر کوي چې دا به یو وګده قانوني مبارزه وي خو نتیجه به دا وی چې د ولسمشر د اجرایوي فرمانونو د صلاحيت کچه به معلومه شي د دې په یو نومون کې یو سړی چې د نومولې د قاضي نیل ګورس هچستر محکمه ته هغه هم پر ډونالد ټرمپ انتقاد کړی دا چې د دې انتقاد د معنویاتو د کمزوري کېدل او د مایوسۍ سبب کیږي مطلب دا ده چې د امریکا کې د اجرایه قوې مقننه او د دې قوو هغه اختیارات آزاد دي او باید سلب نشي نو په دې اړه باندې د هغه د فرمان په امریکا کې مظاهره هم راپارولې دي او په کانګرس کې د دیموکراتانو انتقادونه هم راپارولې دي نو یو څه تفصیل د دې مسایلو په راپورټ کې دی هغه په راپورټ کې وورو آشنا سه خپل ولسمشر ټرمپ وایي د دې اجرایی فرمان مو خدا ده چې د کډوالو شرایط په دقیقه توګه وڅیړل شي سو امریکایان خوندي شي دا فرمان د خپل ملت د خوندي کولو لامل صادر شوی دی د خپل اتباعو د امنیت لپاره سو هغه خلک چې امریکا ته راځي هغه موږ ته زیان و نه رسوي همدا سبب و چې دا کار وشو خو دا فرمان په امریکا کې د ډیرو مظاهرو سبب شو خو دیموکراتانو شکایت وکړ چې ولسمشر لخپل صلاحیت
او قدرت نه پورته کار کړی دی. موږ غواړو چې جمهوری غوښتونکي ګوندي ملحوظات یوې خواته پرېږدي او هغه کار وکړو چې د هیواد په ګټه وي. که داسې ونه شي نو زموږ حکومتي او د اساسي قانون مهم امریکایي معیارونه به زیانمن شي. د دې اجرایي فرمان مخالفین دا هم وایي چې د کډوالو فرمان تبعیض کوي او له اساسي قانون نه مغایرت لري. خو یو قانون پوه وایي تاریخ د ولسمشر پر خوا دی. ولسمشر ته د کانګرس له خوا نه قدرت ورسپارل شوی دی او ډیر پراخ صلاحیت لري. که د هغه پالیسي ډیره عاقلانه وي او که نه، خو هغه د قانون په دایره کې پراخ صلاحیت لري. فدرالي محکمې به اوس دا فیصله کوي چې آیا ولسمشر ټرمپ د دې فرمان په صادرولو کې له خپل صلاحیت نه وړاندې تللی دی او کنه. فکر کوم چې مسأله دا ده چې آیا دا فرمانونه د اجرایوي صلاحیت له دایرې نه وتلي دي او که نه. زه فکر کوم چې هو، هم د صلاحیت په دایره کې او هم پرې سم غور نه دی شوی. ولسمشر ټرمپ مخکې تر دې چې سیاست ته راشي په تجارت او کاروبار کې یو داسې کامیاب او برجسته شخص و چې په نړیواله کچه شهرت درلود، خو اوس په خپل نوي دریځ کې د حکومت د دوو نورو قواو لخوا نه له محدودیتونو سره مخامخ دی. ولسمشر ټرمپ د خپل اجرایوي صلاحیت په برخه کې له ازمیک سره مخامخ دی. همدارنګه د امریکا دا درې واړه قوې، اجرایه، مقننه او قضایه، هم د خپلو صلاحیتونو له ازمیک سره مخامخ دي. دا درې واړه قوې په امریکا کې ازادي او استقلال لري او دا د دې لپاره چې د یو بل د کارونو کتنه او څارنه وکړي، سو هغوی په خپله محدوده کې یا د قانون په دایره کې خپل کارونه پر مخ بوزي. د امریکن یونیورسټي پوهنتون یو قانون پوه جیمز تربر وایي چې دغه درې واړه قوې چې پر یو بل باندې انتقاد کوي، له یو بل سره بحث کوي او مشورې کوي، دا بهیر سوکه کوي، خو په دې بهیر کې روڼوالی او شفافیت موجود دی. آشنا صاحب مننه. سانجزه صاحب معلوماتونه مننه. مننه. درنو لیدونکو، بل خواته د جرمنی صدر اعظم انګلا مرکل وی که چیرته په امریکا کې د جمهور رئیس ډونالد ترامپ د نوي حکومت سره کومه نتیجه ته ونه رسیږي، نو اروپایي اتحادیه به کوشش وکړي چې د نورو هیوادونو سره ډیر زر د آزاد سوداګرۍ قراردادونه وساتي. صدر اعظم مرکل چې د یوروګوای د جمهور رئیس سره یو ځای خبریالانو ته خبرې کولې، ویل چې که د متحده ایالاتو سره په خبرو کې پرمختګ ونه شو یا ډیر کمزوری و، نو ډیر زر به د جاپان، هند، آسترالیا او یا د مرکوژر په نوم باندې د سیمه ییز اقتصادي بلاک سره په نورو قراردادونو باندې مذاکرات پیل کړي. او نن موږ د آشنا تلویزیون د فیسبوک په پاڼه باندې ستاسو سره پوښتنه شریکه کړې ده چې څوک په افغانستان کې د خیریه مؤسسو کارکوونکو ژوند او کار ته تهدید پیښوي. ستاسو نظرونه به د خپرونې په جریان کې د ټولنیزو رسنیو په اونیزو تبصرو کې خپاره کړو. اوس نو ورځئ او خپل نظر موږ سره شریک کړئ. راځو نورو خبرونو ته. په پام کې ده چې په افغانستان کې د ناټو او امریکایي پوځیانو عمومي قومندان جنرال جان نیکلسن نن د امریکا د سنا مجلس د وسلوالو خدمتونو په کمیټې کې د افغانستان د اوضاع په اړه سناتورانو ته وضاحت ورکړي. نیکلسن د 2014 میلادي کال د مارچ په میاشت کې را په دې خوا د ناټو ځواکونو مشري په غاړه لري. هغه په داسې وخت کې د افغانستان د حالاتو په اړه امریکایي قانون جوړونکو ته معلومات ورکوي چې په دې وروستیو کې طالبانو د افغانستان په بیلابیلو سیمو کې خپلو بریدونو ته شدت ورکړی دی. د بلې خوانه د افغانستان په ځینو سیمو کې د داعش جنګیالیو د فعالیتونو په پراخېدو د افغانستان امنیتي حالت نور هم پیچلی شوی دی. د تیرې دسمبر میاشتې وروستیو کې مسکو د افغانستان د راتلونکي په اړه یوه درې اړخیزه غونډه وکړله چې بیجنګ او اسلام آباد ته یې پکې بلنه ورکړې وه، خو تر ټولو مهم کابل، واشنگټن او نوی ډیلی پکې حضور نه درلودو. روسیا غواړي په نږدې اونۍ کې د یو سیمه ییزه کانفرانس په ترڅ کې بیا په افغانستان خبرې وکړي، خو پوښتنه دا ده چې روسیه بیرته په کم نیت او فعالیت افغانستان ته ستنیږي. په دې موضوع په ولسي جرګه کې د بهرنیو اړیکو د کمیسون د غړي ګل پادشاه مجیدي صاحب نظر اخلو چې د کابل سټوډیو کې د آشنا تلویزیون بلنه منلې ده. مجیدي صاحب، تاسو سلام وړاندې کوم. پوښتنه مې دا کوله چې د اجرایه ریاست د ویان مرستیال جاوید فیصل نن د روسیې نه د نورو مرستو تر څنګ د امنیت په برخه کې هم په همکارۍ باندې ټینګار کړی دی، آیا اجرایه ریاست او ارګ دواړه په یوه خوله دي په دې موضوع کې کنه؟ د بخښونکي خدای په سپېڅلي نامه زه هم سلام وړاندې کوم تاسو ته او محترمو لیدونکو او اوریدونکو ته.
بلې وو د حکومت همغږی دی په دې مسله کې. تاسو په یاد وی چې خغل جمهور رئیس هم تیر کال روسیې ته سفر لرلو او د روسیې نه د امنیت په راوستو کې او د امنیتي قواو په برخ د سمبالولو په برخه کې د روسیې نه مرسته وغوښته. روسیا هغه هیواد چې په منطقه کې د نړۍ په سطحه هم په نظامی لحاظ هم په سیاسي لحاظ په منطقه کې او په نړۍ کې خپل خاص رول لوبولی شي. د افغانستان د امنیت په برخه کې خصوصا اوس چې د طالبان سره دوی مخامخ مذاکرې هم افشا کړي او همدارنګه ایران او روسانو په ګډه د دوی همکاري خبرې هم راوتلی دي او اسناد راوتلی دي. خصوصا ثقیلې وسلې چې په دې وروستیو کې په شمال کې ورکړل شوي دي طالبانو ته، هغه هم د روسیې او د ایران لخوا ورکړل شوي. نو دا په دې معنی ده چې اوس روسیه خکیل شوې ده د افغانستان په ناامنۍ کې. نو طبیعي خبره ده چې د امنیت پر اوستو کې هم دوی خپل رول لوبولی شي روسیه، او ډیر مهم رول لوبولی شي. کته سه په دې باور استه چې روسیه ریشه د افغانستان مسایلو کې دخیله ده. تاسو واردل چې په مسکو کې د 3 دسمبر په غونډه کې افغان دولت په سخت انتقاد وکړ ځکه چې روسیه د افغان دولت د مشورې په غیر د طالب استازو سره لیدنه وکړه. تاسو په باور روسیه په افغانستان کې اصلا څه غواړي، او افغان حکومت او خلک به ور باندې ډاټ کولای شي کنه؟ د روسیې اصلي مقصد دا ده چې روسیه خپل ویریږي کوم تحریک چې د داعش په نړۍ کې خصوصا په افغانستان کې شروع شوی دی، او بعضي طالبانو ډلې چې خصوصا د یلداش ډله ده او نور هغه اسلامي نهضتونه دي چې د روسانو پورې اړه لري، یا د روسانو جمهوریتونو په خوري جمهوریتونو پورې اړه لري چې اوس روسیې سره ملګري دي، دوی ویره لري د دې تحرکاتو نه چې د دې ریښې بو مسکو ته او د دې هیوادو ته ورسیږي. نو دوی په ځای دي چې په روسیې کې یا په خپل هیوادو کې د دوی سره جګړه وکړي، دوی دا بهتره بولي چې په افغانستان کې د جګړه مختبوزي، ځکه دغه جګړه اوس د دوی دروازو ورسیدلې ده. نو په دې برخه کې د ایران مرستې هم په خپل ځای دي، او د دوی ترڅنګ ولاړ دي ایران هم، او ایران هم عین ستونزه لري. دوی هم همدغه سیاست د روسیې برخه ته بیرته تاویږم. مجیدی صاحب وبخدا ستاسو د خبرو په امتداد غواړم چې د روسیې ټک اندېښنم ذکر کړه. دلته په واشنگټن کې څېړونکو د سیزن ټکی ذکر کړي چې وایي کېدای شي روسیه په افغانستان کې د مخدره موادو د قاچاق د داعش ډلې سره مبارزه او د امریکا نظامی حضور اندیښمنه کړې وسی. او ستاسو نظر په دې کې اخلو چې دا به د امریکا سره په روابطو باندې څنګه اثر وکړي بیا؟ او روسان طبیعي خبره ده چې خپل د داعش دلته راپورته کېدل او ظهور په دې نظر دي، اکثره روسان هم په دې نظر دي چې د دې تر شا د لوی هیوادو اتا پوتین په واضح ډول ویلي چې د دې تر شا د امریکایانو لاس ده. نو دلته یو زوري واقعا د اندېښنې وړ ده د روسانو لپاره، او خپل د داعش راپورته کېدل روسیې ته یو تهدید ده. نو بیا په تکرار وایم چې دوی غواړي چې دغه جګړه په همدلته په نطفه کې خونسا کړي. اوس چې کومه ډلې نه دوی حمایه کوي د افغانستان په جګړې کې د ایران تر څنګ، نو روس خامخا د دې سولې راوستو کې د امنیت راوستو کې په افغانستان کې خپل رول لوبولی شي. نو په همدې خاطر دلته ډار دا ده چې د ټرمپ سیاست واضح نه ده د افغانستان په اکله، ګرچې د تروریزم په اکله د سیاست ډیر قاطع ده، او د پاکستان په اړه د ځینې خبرې مجیدی صاحب د ټرمپ پالیسۍ په اړه به خبرې وکړو، خو اجازه راکړئ یو بل نظر اخلم. لنډ جواب راکړئ، داسې توقع کېدله چې وایي که روسیه د افغانستان د هوایي ځواک سره د امکاناتو او تجهیزاتو کومک وکړي، دا چانس لا هم شته ده کنه؟ دا په امریکا پورې اړه لري، په خاطر دې چې موږ امنیتي ځواکونو سمبالښت او د دوی مصارف امریکایان لیډر ورکوي او ناټو ورکوي. که چیرته په خوا امریکا په دې کې موافقه و چې باید دغه وسلې د ایران نه واخیستل او بخې د روسیې نه واخیستل شي، ولې په اوس وختو کې د ډیری د دوی پوځیانو سره لوړپوړو سره چې موږ ګورو هغوی دغه سیاست اوس بدل کړی، وایي چې دغه وسلې باید د روسیې نه وانخیستل شي. مستقیما امریکایي تیاری چې دی یو نو تیاری دی چې په افغانستان په خاورو کې ښه نتیجه ورکړي. نو په دې نظر دي چې خپل امریکایي تیاری باید افغانستان ته ورکړي. بله، د ولسی جرګې غړی ګل پاچا مجید صاحب کورم ودان جواب مې واخستو. ډیر تشکر تاسو نه.
درنو لیدونکو د بوکو حرام په اړه د ګنج می ریپورتونو به ډیر زر د امریکا غږ آشنا ټلویزیون نه تاسو ته په ځانګړي بڼه پیل شي. رازو د سوری مسایلو ته په سوریا کې د امریکا په هوایی برید کې د القاعده شبکې یو مشر وژل شوی دی. د امریکا د دفاع وزارت وایي چې د ابو هانی المصري په نامه باندې القاعده د شبکې د غړې د همدې میاشتې په څلور مینیټې د ادلب په ولایت کې وژل شوی دی. امریکایي ځواکونو دا هم ویلي چې د سوریې د ادلب ښار ته نږدې د فبروري په څلورمه په دوه هوایی بمباریو کې د القاعده شبکې یولس غړي وژلي دي. بلخوا ته په عراق کې د امریکایي لوړ رتبه قومندان وایي چې د امریکا په ملاتړ ځواکونه به په نږدې شپږو میاشتو کې په سوریه کې د رقه او په عراق کې د موسل ښارونه ونیسي. دا دواړه ښارونه د داعش د ډلې قوي مرکزونه بلل کیږي. دا په داسې حال کې ده چې په سوریه کې د خیریه مرستو رسولو یو مامور د پنجشنبې په ورځ یعنې نن وویل چې یاغیانو په حلب ښار کې د مرستو رسولو په یو مرکز ډزې کړي دي او د سره صلیب د خیریه مؤسسې د یو رضاکار او یو ماشوم په ګډون یې پکې درې تنه وژلي دي. د بشری حقوقو فعالینو د قضایی ادارو د لارې نه یو اقدام کړی دی څو پر سعودي عربستان باندې د بریتانیا د خوا د وسلو د خرڅلاو مخه ونیسي، خو منتقدین د سعودي عربستان په مشرۍ پر ائتلاف تور لګی چې په یمن کې د حوثي اغیانو سره په جګړه کې ملکي سیمې بمباري او په دې ډول د نړیوالو قوانینو سرغړونه کوي. دغه ائتلاف د متحده ایالاتو بریتانیا د ملاتړ نه برخمن دی. د امریکا غږ خبریال هنری ریچول د لندن نه په دې اړه راپور لري. زهیر او کورنۍ د 2018 کال د اکتوبر په میاشت کې د یمن په مرکز سنا کې د یو شیخ په جنازه کې برخه درلوده او په تالار کې له 2000 نه زیات کسان موجود وو چې جنگي الوتکو پر ودانۍ دوه توغندي وغوښتل. زما تره زه لرې یوړم. زما مخ، لاسونه او پښې ټول سخت سوځېدلي وو. موږ یو ټاکسي ونیوو او کور ته پکې لاړو. زما کالي سوځېدلي وو او زه هم ټول سوځېدلی وم. دا زهیر کورنۍ د هغه د درملنې د پیسو وس نه درلود او د دوه اونیو په موده کې ورته هیڅ طبي پاملرنه ونه شوه. د بشري حقونو د څار ډله وایي چې د بمبارۍ د ځای علمي شواهد ښیي چې دغه توغندي د سعودي الوتکو له لورې ویشتل شوي، خو ریاض د دې پیښې مسؤلیت نه مني. د سعودي په مشرۍ د پوځي یرغل هدف چې د متحده ایالاتو او برېتانیا له خوا یې ملاتړ کیږي، د ایران په ملاتړ د حوثي اغیانو مخه نیول دي چې د سنا د ښار کنټرول په لاس کې لري. خو منتقدین وایي چې له دریو هوایي بریدونو څخه یو یې ملکي ځایونه په نښه کړي دي او له امله یې زرګونه کسان وژل شوي دي. په لندن کې د وسلو د تجارت پر خلاف د کمپاین سازمان وایي چې بریتانیا د 2015 کال د مارچ په میاشت کې د یمن د جګړې د پیل راهیسې سعودي عربستان ته د 4.1 میلیارډ ډالرو په ارزښت وسلې پلورلې دي. دغه اونۍ دې ډلې د بریتانیا د حکومت پر خلاف یو قانوني دعوا دایره کړې ده. د ملګرو ملتونو د متخصصینو ډله وایي داسې معلومیږي چې ملکي خلک د سعودي هوایي ځواک لخوا د یمن په بریدونو کې په پراخه او سیستماتیک ډول په نښه کیږي. نو که د بریتانیا د صادرولو قانون کومه معنا لري، نو باید هغه هیواد سعودي ته د وسلو خرڅول زر تر زره ودروي. بریتانیا وایي چې د صادراتو د کنټرول لپاره یو قوي سیستم لري او سعودي عربستان ته د وسلو خرڅلاو په دوامدار توګه سیټي. خو مرستندوی ډلې وای چې دې جګړې د نړۍ یو ستره بشري غمیزه رامنځته کړې ده. شاوخوا 10 میلیون ماشومان بشری مرستو ته اړتیا لري او 500 000 په سوی تغذی اخته دي. څرګنده ده چې ټول لوري له نړیوالو قوانینو نه سرغړونه کوي، خو سعودي عربستان د برتانیې یو مهم متحد دی. برتانیا پر سعودي وسلې پلوري او د سعودي په مشرۍ ائتلاف په یمن کې ماشومان وژني. سعودي عربستان له دې انکار کوي چې په قصدي ډول ملکي خلک په نښه کوي. تمه کیږي چې د برتانیا ستره محکمه به په راتلونکو څو اونیو کې د دې قضیې په اړه خپل حکم صادر کړي. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ. او یوی مالیزیایی کشتی چې په خیریه مرستو بار ونن پنجشنبې د ینګون ښار کې د روهینګیا هغه په زرګونه اقلیت مسلمانانو ته کومک ورسو
چې د میانمار د اردو دوخانه په بیرحمانه ډول د ځپلو نه تښتیدلی دي. د دې کومک رسیدو په مقابل کې د ملت پالو یوه مظاهره هم وشله. میانمار د روهینګیا میلیونونو اوسیدونکو ته چې د نسلونو رئیس یې په خاوره کې اوسیږي د تابعیت ورکولو ډډه کړې ده. د ملګرو ملتونو دوو جګپړو چارواکو ویلي دي چې د تیر اکتوبر په میاشت کې د امنیتي ځواکونو د عملیاتو په جریان کې د روهینګیا څخه د پاسه زر تنه په بیرحمانه ډول وژل شوي دي. ملګري ملتونه د عملیات د یو نژاد د له منځه وړل ګڼلې دي. او په زرګونو کډوال دغه وخت نه د سربستان په کانډواله ودانۍ او کډوالو په یو مرکز کې ډیره دي چې اروپایي هیوادونو د کډوالو په مخ خپلې دروازې تړلې وي. د دومره ناخوالو په ګاللو دغه کډوالو اوس هم هیله لري چې لویدیځې اروپا ته ورسیږي او یو نوی ژوند پیل کړي. د هنګري پولې ته نږدې د خښتو رارژولو له دې کنډواله فابریکې نه د باندې ډیر کډوال چې اکثره یې د افغانستان او پاکستان اوسیدونکي دي، دې ودانۍ شاوخوا ته په منډو هڅه کوي چې ځانونه توده وساتي. برات د افغانستان څخه په دې هیله راغلی چې ډیر ژر به له هنګري نه اخوا واوړي او خپل ژوند جوړ کړي. زه غواړم چې خپل درس بیرته پیل کړم. زه په افغانستان کې هم نرس وم. زه غواړم چې په یو ښه روغتون کې ډیره تجربه ترلاسه کړم. که زموږ هیواد امن وای، زه به بیرته خپل هیواد ته تللی وای او د خپلو خلکو لپاره مې خپل کار ته دوام ورکړی وای. شاوخوا و زره کډوال د بالقان په هیوادونو کې بند پاتې دي. د دیارلس اروپایي هیوادونو د کورنیو چارو او دفاع وزیران د چهارشنبه په ورځ موافقه وکړه چې داسې نوي اقدامات وکړي چې د یونان د پولې د بندېدو موده د نور هم وغځوي. اوتریش وایي وزیرانو پریکړه وکړه چې تر اپریل میاشت پورې د لویدیځ بالقان د هیوادونو لاره بند وساتي. علی د پاکستان نه راغلی یو کډوال دی. اکثر ځوانان غواړي چې ایټالیا، هسپانیې او نور هیوادونو ته لاړ سي، خو د هنګري له پولې نه تیریدل ګران دي. د هنګري پولیسو ډیر ځوانان نیولي او وهلي دي، ډیر د سپیو لخوا دړل شوي دي. زما ژوند دلته ډیر ګران دی. د چهارشنبه په غونډه کې د چک، کرویشیا، هنګري، پولند، رومانیا، سلواکیا، سلووینیا، البانیا، مقدونیا، سربستان، کوسوو او یونان وزیران هم بلل شوي وو. ځینې دغه هیوادونه په 2015 میلادي کال کې غربي اروپا ته د کډوالو لومړی یا ترانزیت هیواد وو. دغه هیوادونه په اروپایي اتحادیه کې د کډوالو د بیا میشت کولو خلاف دي. تیر کال اوتریش د کډوالو د تم کولو په هڅو کې مهم رول ولوباوه. برېښنا عمر خیل، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن. رازو د روسیې کورنۍ موضوع ته. د روسیې پارلمان په دې وروستیو کې د کورنۍ تاوتریخوالي دغو قضیو د غیر جرمي کولو په پلوي رایه ورکړله چې بدني زیان پکې شامل نه وي. د دې تغییر پلویان استدلال کوي چې نقدي جریمه او یا د حبس محدوده موده کافی جزا ده او د کورنیو د پاشل کېدو مخه نیسي. د کورنۍ تاوتریخوالي د قربانیانو په ګډون د دغه بدلون یو شمېر مخالفین به وایي چې پولیسو له دې مخکې هم په روسیه کې د کورنۍ تاوتریخوالي قضیو ته په زړه نازړه توګه رسیدګي کوله. تفصیلی پر راپور کې اورو. د مارینا په مستعار نوم د کورنۍ تاوتریخوالي یو قرباني په یو سرپناه کې ژوند کوي او د پیسو د پیدا کولو لپاره روسی خواږه پخوي او خرڅوي. نوموړی او مشر لوری د خپل میړه د ظلم له کبله د کور پریښودو ته اړ شولې. هغه خپل میړه دومره وهلی چې په لاره نشوای تللی او له ویلچر څخه یې ګټه اخیسته. کله چې زه ووهلم پولیس راغلل او وروسته چې زه په ویلچیر کې وم په پښو یې ووهلم. دوی راغلل او وی ویل دا ستاسو کورنۍ مشکل دی، تاسو شخړه کوئ او وروسته بیا روغه جوړه کوئ. قربانیان ویریږي وروسته له هغه چې د روسیې پارلمان د ځینو کورنیو تاوتریخوالیو سزا یوازې په جریمو او د محدودو ورځو لپاره په حبس پورې راکمه کړې، نو پولیس به ډیر زړه نازړه وي چې اقدام وکړي. د کمو مجازاتو پلویان له دې خبرې سره موافق دي چې هغه کسان چې بدني زیان رسوي باید قانونا مجازات شي. کله چې په یو احساساتي حالت کې وهل ټکول رامنځته کیږي، په داسې حال کې چې خلک نه غواړي یو بل ته تاوان ورسوي او په یو بل باندې عارض نشي، په داسې قضیو کې د اداري مسؤلیت نافذول د منلو وړ دي. هغه ګروپ چې په دغه قانون کې د بدلون رامنځته کول یې په لومړي ځل مطرح کړل وایي د ناسمو تورونو په اساس د سختې سزا ورکولو له امله ډېرې کورنۍ سره پاشل شوي. دا ډول ډېرې قضیې رامنځته شوي، ډېرې په تیر یو نیم کال کې پیښې شوي.
مینه او پلرونه دومره ویریدلی چې خپل ماشومان ان د ضرورت په وخت کې هم صحی مراکز ته نه بیایي. د کورنۍ تاوتریخوالي ځینې لوړ پوړي قربانیان وایي ولسمشر ولادیمیر پوتین باید دغه قانون امضا نه کړي. زه فکر کوم د دې ډول پریکړو لپاره باید دوه ځلې فکر وکړو، ځکه دا ډیره جدي موضوع ده. زموږ په هیواد کې د ډیرو کورنیو لپاره ډیر جدي پوښتنه ده. زه پوهیږم چې د کورنۍ تاوتریخوالي درد څومره سخت دی، خو له دې هر څه سره سره د قربانیانو لپاره نورو سرپناو ته ضرورت دی. دا ښایي له دې امله وي چې ډېرو ښځو زموږ د مرکز په اړه معلومات پیدا کړي. موږ ته معلومه شوه چې سږ کال غوښتنې یو نیم چند زیاتې شوي. د روسي مقاماتو ارقام ښیي چې په کورنیو کې هر کال 40% د تاوتریخوالي ډک جرمونه رامنځته کیږي چې له امله یې په زرګونو ښځې وژل کیږي. مومن خان وحیدی، امریکا غږ، واشنگتن. او ستاسو د نظرو وخت راغی. نن د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه موږ ستاسو نظر غوښتو چې څوک په افغانستان کې د خیریه موسسو کارکوونکو ژوند او کار ته تهدید پیښی. د دې تر څنګ د ټولنیزو رسنیو د دې اونۍ مهمو تبصرو ته هم کتنه شوې ده. زما همکار داود صدیقي ما سره په خپرونه کې دی. صدیقي صاحب، د فیسبوک د پاڼې مینهوال څه وایي؟ مهرباني. آشنا صاحب سلام تاسو ته او ټول لیدونکو ته. نن هم د امریکا غږ پر فیسبوک پاڼو ډیرو مینهوالو خپل نظرونه لیکلي چې له ټولو مننه کوو. د پوښتنې په ځواب کې راز محمد زیرک منګل له کابل لیکلي، خیریه موسسو ته یو هغه خلک چې د بشریت دښمنان دي تهدید کیدای شي، او بل غله دي چې د خپلو ګټو په خاطر خیریه کارکوونکي وژني او موټر او نورې شتمنۍ لوټوي. فرهاد شاهین لیکلي، طالبان نه غواړي چې خیریه ټولنې خپل کار په آرامه ډول ترسره کړي. د بیلګې په ډول درې میاشتې وړاندې د پکتیکا ولایت په کوملۍ ولسوالۍ کې دوی اجازه ورنه کړه چې د خلکو سره مرسته وکړي. اوس برا شو هغو پیښو او خبرونو ته چې د دې اونۍ په لړ کې په ټولنیزو رسنیو کې د خلکو ډیره پاملرنه جلب کړې وه. په واشنگتن کې د افغانستان سفیر حمدالله محب دا اونۍ امریکا غږ ته وویل چې د امریکا نوی حکومت به ژر د افغانستان سره د پایدار ملاتړ دریز روښانه کړي. د خبر د ډیرو افغانانو پاملرنه جلب کړې او د امریکا غږ پر فیسبوک پاڼو ډیرو کسانو د متحده ایالاتونو له نوي حکومت څخه غوښتي چې د افغانستان د پوځ د پیاوړي کولو په برخه کې د مرستې ډیرې کړي. همدارنګه په هند کې د افغانستان سفیر شهید محمد عبدالی په ټویټر کې له ترهګرۍ سره په مبارزه کې د امریکا د ولسمشر د دریز ملاتړ کړی دی. خو د افغانستان په چارو کې ځینو امریکایي کارپوهانو د ښاغلي عبدالی د څرګندونو په وړاندې غبرګون ښودلی. په دې اړه موږ د امریکا غږ پر پښتو ویبپاڼې یو ریپورټ هم خپور کړی چې تاسو یې کتلی شئ. او آخري خبر دا چې د متحده ایالاتونو پخوانی جمهور رئیس باراک اوباما هغو انځورونه او ویډیو نړیواله پاملرنه جلب کړې چې دای په کارابین کې د تفریح پر حالت کې خی. ډیر امریکایانو په خبرګون کې ویلي چې وروسته له اته کلونو درون مسؤلیت اوباما اوس ډیر خوشحاله ښکاري. مننه چې په تلویزیون، رادیو او انټرنټ کې له امریکا غږ سره مالی یاست، او هیله ده همداسې تل موږ سره اوسئ. مننه. لا پنځه د شوکلونو راهیسې د امریکا غږ د یو هدف لپاره هڅه کړې ده. د امریکا غږ منشور ته ژمنتیا، له افغانستان او پاتې نړۍ څخه موثق خبرونه، د امریکا معرفي او هر اړخیز بحثونه، د لسګونو کالو په تجربې سره د نړۍ پېښې او هغه څه چې تاسو ته مهم دي رپورټ ورکوي. هر ورځ له هرې لارې د امریکا غږ آشنا، موثق، د اعتبار وړ او هر اړخیز. او د پیونچانګ د 2018 کال لوبو منتظمینو د ژمی اولمپیک لوبو د ساحې په ډرون اخیستل شوې ویډیو خپره کړې ده. په دې ویډیو کې د راتلونکي کال د ژمی اولمپیک لوبو ځایونه وینئ. د ژمی د لوبو لومړنۍ سیالۍ به په جنوبي کوریا کې وشي او په دوه ځایونو کې ترسره کیږي. یو د پیونچانګ غرنۍ ساحه ده او بل د کنګ نیونګ ساحلي څنډه ځای ده چې پکې به لوبې کیږي. دا لوبې د کنګون ایالت کې کیږي چې د پلازمینې سیول د ختیځ نه 130 کیلومتر لري دي. لومړنۍ لوبه به په د بایسکل چلولو وسی چې د دې آسیایي اولمپیک سیالیو پیل کڼل کیږي. ترنو لیدونکو، د آشنا ټلویزیون خبرونه په همدې سره پای ته رسو. خو د افغانستان لپاره د امریکا غږ د آشنا رادیوي او آنلاین خبرونه او نشرات دوام لري. هیله ده چې تعقیب کوي. تر بلې اونۍ مو پخته سپارو.